شيء كذا من اللي دونكو أو أريدونكو واشنطن دي سي ناز وكيل خانم أو ديوستورو بروغرام ده نن ده ديوستورو بدي بروغرام كي مون خبرة تريكو ده وطل استورو سرا شينا گل بي بي أو ده غشانتي أحمد علي جان چې د جانان په نوم باندې د هنر په میدان کې پیژندل کیږي. دا وخت دغه سندره دغه تاسو د هغوی نه واورېدله. موږ به سره خبرې اترې کوو د هغوی د هنر سره تړلې، د هغوی د ژوند سره تړلې، د هغوی د موسیقۍ سره تړلې. نو دا وخت راسره شینا ګل بی بی او احمد علی جان چې د جانان په نوم باندې پیژندل کیږي. موږ به ته په خیر راغلی وایو. احمد علی جان صاحب په خیر راغلی، شینا ګل بی په خیر راغلی. ستړی مه شئ او ډېره مننه کوو چې ډیوې ته وخت ورکوې. خیر دی، بالکل. تاسو شینا ګل بی په خیر راغلی. مننه مننه چې ډیوې ته وخت ورکوې، موږ سره خبرې اترې کوې. قدرمنو اوریدونکو او لیدونکو، خبرې اترې به کوو د شینا ګل بی بی سره، دغه شانتي د احمد علي جان چې د جانان په نوم باندې پیژندل کیږي. خو زه به دا ویل غواړم دلته کې نور ملګري هم دوی سره ناست دي، شینا ګل بی بی سره، احمد علي جان صاحب سره. د دوی سره په طبله باندې جان استاد ناست دی، او دغه شانتي په هارمونیم سره غفار استاد ناست دی، او په کیبورډ باندې بیا سره ظفر استاد ناست دی. د ټولو مننه کوو چې دا وخت موږ ته وخت راکړي، سره خبرې اترې کوي، او مننه کوو. خو راځم تاسو دوانو اړخته شینا ګل بی بی او دغه شانتي جانان، اول خو راته دا وایي زموږ مینوال، ستاسو مینوال د ډیوی اوریدونکو لیدونکو به تاسو کې تاسو خپلو کې رشتہ، تاسو ورور خور کاکاز وی ماماز وی، اول خو خپل بارکی وایي شینا ګل بی بی راته وایي جانان پرې ځم چې شینا ګل خبرې وکړي. یو خواست کومه، یو خواست چې د هارمونیم تبله مونږ بیا په خبرو نه پوهیږو کنه، لږ غونته په خیر دی لدمه ورکو. نو خبرې ترې به هم کوو، زمزمې به هم دنه اورو، ډېرې زمزمې دنه اورېدل غواړم. او مینه زوره وره ده د شینا ګل بی بی نه به دغه هم اورو کنه، ډېر هنرمندان وي. خو اول د شینا ګل بی بی نه تپوس کو، تاسو راته ووایه تاسو د جانان رشته خپل خپلوان څنګه؟ جی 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 جانان صاحب، زه ډېر په بخښنه سره، ډېر په معذرت سره، دا وخت چې مونږ ته کم تاسو آواز ډېر کم را روان دی، مونږ ته سپت نه پوهېږم چې څه وجه ده. تاسو نه دغه لري دی آواز هم لږ غونته کټ کېږي ستاسو. یو منټ، اوس په آواز وګورئ، آواز صحیح دی؟ اوس بالکل صحیح شو، اوس یې خوند وکړه. ګوره جانان صاحب چې کم دینو لوبه دی برابر کړه، خو مونږ دې پنی پوه کړي. ښه، داسې چل شروع کوو، خبرې ترې کوو. د ډېرې خبرې کول غواړم تاسو سره، خو زه غواړم شروع د یو زمزمې نه کوو، د یو سندرې نه کوو، د شینا ګل بی بی نه اول یو سندره اورو، بیا ستاسو نه اورو، بیا راځو ستاسو د فن د هنر سره تړلې نورې خبرې ترې کوو. شینا ګل بی بی صبر راته وره، زه خو هماغه سندره کاته یاد چې مینه زور وره ده، هغه راته وره که څنګه؟ Thank you.
ډیر خو ډیر مننه شیناګل بیبی. یس یو خبره ده او مینه زوره وره ده او دا ډیر هنرمندان وای او شیناګل بیبی هم په غیبانن مخرو لگاو چې واقعي مینه زوره وره ده. نو ډیر مننه دی کو دغه زمزمینه شیناګل بیبی با قاعده زده کړې چانه کوي استاد هم سوپ ته سوپ دی مخامخ سوپ نه ستاسو غفار استاد زیاده وي ها غفار استاد تاسو دا غنځ د کړه کوي او تاسو په خپل یو هنري کونرېس کو کورنۍ سره تعلق ساتئ نو په کور کې درته وای ګوره جانان هم دلته ناشته جانان هم سندري وي نور سوک سوک د چي سندري وي تاسو په کورنۍ کې رونو خويندو کې او مشرانو کشرانو کې دغره تلګوای نو په کورنۍ ته یو ضرورت نه سندري وي او را بیا ته به څنګه ما چاچی وو دې دی وو اوی سندري وي او لا وی یو دې هغه سندري خدا غي زو سندري وي رابيه تبسم تاسو وای چې غستا اوس چاچي رخدې بخلي دا غي کور والا هم تاسو سره ناس دا وخت په طبله باندې ناس ته جان استاد سي کم نه دا غي کور والا دي نور خبرې ترې هم کو خورازم جانان ته جانان وي کنا تاسو هم سندري دي او ډېر د فلمونو د پاره وی دي او ډېر کیسی دي تاسو راته وای تاسو په خپل شیناګل بيبي خو وي چې زس دا کړم استاد ناس ته غفار استاد دي تاسو استاد سوک ته او اول خو راته دا وای او تاسو لکل را حس سندري وای دا اکثر موږ چې چانته پوزو کې د ماشوموالي نه وایو کنه نو تاسو دا کله راځي وایي یار زی زبر خپل خبرو کوم چې زما تقریبا دا وختم نو ډیر ډیر تاسو ورکوټ ماشوموالي کې ومه ها زه خو وو تو کالو ما چې کلا دا سر لګیا او خواري کولا یا زما بل استاد جنت ګل استاد تاسو چې ته کتلې نه وي مخه ته ان شاء الله راشي دته ضرور او ډیر ته تکړه سړی دی او ډیر خو هارمونیم پلیئر دی ما دا غنه زکړه کړی په دې کې ډېر سخت هم لیدلې وي ولې چې ما تا غو ډېر سخت سخت خبرې هم کړې دي په دا مخ مخ معلومه او ما ته وی چې په دې سټیج باندې به ته نږدې سره ولاړې نه ځې خپل سره سبا کفام کې ته نو به مې چربې ته مې
دا بس تا د پاره د دې خبرې نو مونږ په ګډه سخت لیدلې دي سخت هم پکې اوس براته سور لند راته زمزمې چې راته کوي لند راته که چې موږ سرزم ګډه ورو دن کې چاین تنگ نشي هغه سندره خو خوخي د ټول دا تاسو هم د نه کوم تاسو نه خو کیسه دار چې کوم دار تو براته سور د چا کلام دې سره تا ورول غواړي نو مونږ ورو دن کې مسافر ہوتا ہے راجے جی مسافر ته ډالې وي او هغه یو مسافر ته چاوي یار مسافر باندې ډېر سخت ده مسافر ډېر خپه دي مسافر هغه ته مې مسافر باندې سخت ده مسافر دا چانه خوري قاچي کنه خو دا خلکو ستاینه دا خلکو خدمات دغه مسافر چې کم د کورنۍ لپاره کم مطلب قرباني ورکوي نو هغه نه دی هیرول پکار په دې وخت کې مې قتل تا چې جی جی شکر گزار مشکلات نه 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 ستاسو ستاسو حق ته او دا د ډیوی سره ستاسو حق ته او ډیوا
بلیږي د ستاسو لپاره د پښتنو لپاره بلیږي او د پښتنو غږ به د نړۍ ګوټ ګوټ ته رسوي. نو بالکل دا ډیوه ده د پښتنو ډیوه ده او بلیږي د پښتنو لپاره. خو دا وخت چې کله زه تاسو ته ګورم شینا ګل بیبي داسې خفه هم ناسته ده که نه، نو چې د جنګ هم نه دی کړی دواړو. شیناگل بی بی شیناگل بی بی جانا سورونا خوین دے ولہ دا شیناگل بی بی سورونا خوین دے نظر مات اگر مونږ د مخ کې نه وته وای نظر بدل مات کو خیر دی خو تر سورونه خويندې خپل کې اول بیا جانان طرف ترازم جانان ته پوسونه نو کوم جانان کوئی مونږ جګړه نه کو خو ځان ته پتانه ته پوس کول غواړم نو سورونه خويندې ماشاء الله ایڈوانس وکي ماشاء الله خبره کوله وی چې ورونه و می خويندې دي او پنځه میرونه یې نو مخې پټ کو او شه او شرمېده غونته اوس راته دا وای دی پر دې پښه شرمېده په شه راست سره دا راته زموږ اوریدونکو ته وای شي نه ګل دی غاغه چې نظر نه شي خاخه او دا جانان سره جګړه کوي کله جانان ما سره مطلب داسې غوسنا غوسنا ښکاری نه خاخه جګړه نشته ره او خپل وکیل خان لاله او زمونږ ډېر خپل ژوند تیریږي او ډېر بس دا نه چې تاسو په خدمت کې دا څومره وان چې موږ دې ټیم سره ګوري بس دا مینه ده بس دا کو ته تان دي تاسو نه قربان دي شینانه به څه بل شینانه بل سندر او خزاغینه مخکې زدا ته پوس کول غواړم تاسو د دوه نه شینا ګل بی بینه هم او ستانه هم تاسو وای چې ژوند روان دی ژوند تیریږي لګیا دی خو دا راته وایي ژوند خو روان دی هغه د معیار ژوند روان دی کنه د معیار د کچې نه لاندې دی معیار د کچې د پاسه دی ستاسو هنر تاسو ته هغه څه درکوي کوم چې وسره د کورن غری چلولې کیږي د خپل ضرورتونه ژوند پوره کیږي دا راته ول وایي د دوه نه تاسو کوم شینا ګل بی تاسو نه هم او دغه شانتي د احمد علی جان سره چې درځک الله تعالی وعده کړی دی چې الله به سبا کوم استاد او پیدا کړ کفن وی او کفن نوی د غریبې ژوندونه دي تیریږي تخ بس کې تکړه هنر مند ده او دا سي سو خبر نشته الحمدلله خو وخت تیریږي بس لا بیا شکر دې زمون خو ژوند دي ژوند دې تیریږي. شیناګل بی بی دا تاسو نه کوم اکثر چې کم دینو پښتنو په سیمه باندې وی هغه شاعر وی چې کم دین وی هیڅ نه یریږي له ټوپک جنې کنه او وی د پښتنو په خوره مینه کوي نو هغه هغه شیرونو سره ته دار یادی کی چې شیناګل بی بی په دغه سیمه په دغه خوره باندې دغلته کې په پاکستان کې افغانستان کې دغلته کې یو سړی چې کله د هنر میدان سره تعلق ساتي یعنی سندرې وایي موسیقي سره اړیکه لري هغه که څه هم زمو خلک موسیقی خوخی خو هنرمند تا غشان دی پدرن استر گنه گوی دی یو زنانه په حساب باندې دی یو جینه په حساب باندې کله چې تاسو سندره وای خلک د خلکو ریسپانس د تسنګ د شینا ګل بیبي خلک د تسنګ ګوري خلک تاسو دی هنر ته په پدرن استر ګوري کنه تنګوي مو سد سد ته وای خلک د تسوي ډیر خلک شته چې سلطان چا دغه ته نشته لکه تانګي ده په ډیر ویو لکه سو بار خلک ډیر مینه ناک خلک کم کتون کی چی وی او اچا پین می کم چې درانه درانه کوي چې نو څه کیږي خدای انسان ورتا سو وای چې خو بد خلک ارڅ تشته او هغه خلک سوک چې په هدي نو هغه په درنستر ګوره کم چې نه پويږي نو بس هغه دغه شانتي بد را دی دغه شانتي کیسې کوي خبرې خاطر خو کوشش نه ګل بیبي او صبراته اوره اوس بیا راته سوره لنډه ته زمزم راته اوکه زمونږ ریدونکو ریدونکو هم ناشتي تاسو مینوال زبا کمنټونه ته هم راځم په فیسبوک باندې دا وخت مونږ سره یو شمیر خلک ناشتي دای کمنټونه پیغامونه به هم د پروګرام برخه جوړوم او دغه شانتي خدا زمزمې ته تلونه مخ کې تاسو لپاره یو پښتنه راغره دوانو لپاره بلکې به زمزمې نه پسته نو کومه ذاتی پښتنه نه دوانو نه کومه خو اول زمزمه څنګه جانه
جانان واده کړی کار مته نو مونږه کیسان دا مننه ډیره مننه د زمزمې نه د سندرې نه خوشاله اوسه شیناګل به شاعری چا وای پوئټری چا زیاته وای چاته کوم شخص سره کوم شاعری غوړه کوي چې وای سندرو د پاره صحیح ډیر کمنټونه ډیر پیغامونه په دې پرونه په دې پروګرام باندې را روان دي دا وخت یو تپوس یو بل کیږي وغه یو ذاتی پښتنه په غربي نړۍ کې ذاتی پښتنه ګڼل کیږي او تپوس دا کیږي چې شیناګل بیبی نه موکه او د جانان نه موکه چې ودونه کړی دي کنه ریکړي دا راته وسوایا جانان واده کړه دی کنه زما خو خیر درې بشي ماشاءالله ها شینا خو خیر خپل پن سره لامینه کوي
پښتو د چته سم کله نه واده سوچولی نشته. اسې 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 مور پلارم دا وي مشران دا وي شینا ګل بيبي چې کله چې کم نه جنرال ویګي دا به واده کې او دغه شان چې خزه کې واده وشي کنه نو دا واده سوچ اسې بعضي وخت انسان ویم ک کوم نو لکه داسې هلک وي یا به ډاکټر وي یا به انجینیر وي یا به چې کم نه دوبه کې وي یا به چې کم نه کاروباري اسې مور مور سره چې خبرې کیږي پلار سره خبرې کیږي او اکثر خلک چې لور چې پلار سره کینو وتوي چې کم نه دا مطلب وای چې لور وتوي نه زنه واده کیږي پلار وتوي نه زبد خپل ځای کې ورکوما سم ځای کې بده ورکوما دا چې خبرې کیږي کنه دا سوچونه دا چې فکرونه دا چې خبرې پکې راځي کنه هغه خپل راځي دا واده خوش نه کوي چې زما دي کیدره ډیر شو کوي دا نه هه هه دې لپاره ما خپل خپل په پای کې نه ویو او دې تما ټیم ورکوي مطلب بیا بدن دا تاپوس کو مشینا گل بی بی استاسو دا فین تاسو مینوال دا تاپوس کی زنه کوما کنه اغي ودا وی مشینا گل بی بیا سی کوا تا کای اسی کنه چی پل دے فن کی هم یو پیک تا یو درجی تا نور هم پبر لوڑ لپ کے لاڑ شي نو اخر کې بیا سړی وای چې کم نه نو لکه آرام شمه واده مو کما دغه شان د کلارې کورنۍ ژوند وي نو اسې کو واده کو نو سره کوم لک بوي غلک بسنګ وي اسې شینګو بیا سې ډاکټر بوي انجینیر بوي کنه مطلب اسې جنکو خپل خواهش وي کنه ها څنګه چې لاله کانو وي که څنګه چې کیسمه نشته سوي انت چې چرته قسمت وینه هلته به صحیح سمه ده. ښه او وخت هم بالکل د پروګرام په ختمېدو باندې ما سره ټول ټال چې کم دی نو لس منټه پاتې دي په پروګرام کې ختمېدو کې غواړم تاسو د جانان نه چې کم دی نو سوورم لنډ غونته د هغې نه پس بیا راځو نو بیا نورې خبرې ترې کوو تاسو نه بیا به اجازت هم درکړم. نو جانان صبر راته اوروې زه به تا ته شاولي استاد کلام ښه من نه بول شکه کې هم غمونه هم جنگونه وی جانان او یو له مرور غرز زمانہ نو اوس واکی مرور دا څنګه چلله جانان تاسو د غمینه دا محبت ته دا خو سندري دي چې په مینه دا چې په تر تر دي چې په دا خپل جوړي
څنګه څنګه جنا ګل بيبي څنګه څنګه یو ځل بیا وای دا خبره صحیح خدا ګوره سندره تاسو دواړه وای شنا ګل بيبي تاسو هم سندره وای او تاسو په کورنۍ کې نور تاسو کورنۍ غړي تاسو چاچی تاسو یاد کړه عربیا تبسم بيبي او دغه شانتي جان استاد هم شاته ناشته دغه شانتي غفار استاد هم ناشته ظفر استاد هم ناشته تاسو والد سیب یو لوی نوم دی په موسیقي کې او بیا هغه تاسو د میدان د زمينه برابر اول او تاسو دې مقام تر راسول خو کدا ته پوس دنو کما سندري خوای سندري څنګه چړوان د جانان ویلې چې ما ډیر وحل ټکول هم پړلې خو کیسه دار ته پوس کدا او کب اسی کړه سندرو نه علاوه تاسو رب له کمل لار ویا بل څه کول نو سبم کول د سندرو نه علاوه ځنی خلک وی چې کرکټ لوبغاړي په سټیډیمو کې لګیا وي اوس په ورلد کپ کې لوبېدلې سو کوی چې کم نه نو د یو غټ چې کم نه نو خبريال وي سو کوی چې یو غټ ډاکټر وي اسی ک تاسو مطلب د سندرو نه علاوه کبل څه لار وي بل څه کول اپشن یا لار سره سبم کول غوښتل زه راځم ته وایم چې څه په نصیب وینو نوکری یو دغه طریقې سره او بچی ستاسو چې کوم ماشومان دي او هغه د پاره هم تاسو دا فن دا غوره کوي چې څنګه چې هم دغه شانتي د جبې د کام د کلتور خدماتو کې څنګه چې په کومه لار تاسو روان یې کنه هغه د پاره ماشومان ټول سبقونه وایي ټول تکړه دي ادکان دي زمونږ جنګي دي ټول ادکان دي ټول سبق وایي یو شي نه ما سره نه ستاسو ماشومان دا ټول قشره دار او ناشو خپل د پښتو د جبې د سیمې خدمت ته په پښتون لار دی کلام دی اکسپار پروگرام کې دا پروگرام د خپل ملګرو سره د خپل دوستانو سره ته پروگرامونه ګورې کنه خامخا شې په فیسبوک د لارې کوم برګری وی نو زما آی ډی دین تاسو کی جانا سنگر باندې دا ها نو سره راوي تاسو او انسان لا څنګه چې تا ویلو چې یاره مينو ور تاسو یو بل سره یو بل خدمت په کوم څه کې نو دا سي وی چې یو ځړګی نه بل تلار وي چې زما خو تاسو ولي بولی شي چې زمون کوم خو پاین وی مطلب غم خادے ودونو دغه پروگرامونو لزے کنه زے نه لکه دا زے بار پروگرام لا خوشینا نزی او خپل خپلوانو کی کم د کور خادی راشي لزو اکثر دا هنرمندان دوبه ته زی قطر لزی پروگرامونو لزی نو شیراګل بیبی شول زو قطر ته تلی او دوه ته تلی راځه عايش څنګه مې کنه شوګانی کیږي تلی ولا امریکا ته هم اراده نشته راته گو شیناګل بیبی شیناګل امریکا نه غنه سی بي خبرې کی اسکری د مال ته لري کی او یا وې چې جاز کې نه د جاز د اشاره نه خپل وکړه دا چې کی انسان تاسو رابیا تبسم بھی بیچے کلمنگ سے کرتو نو وہی چی رابیا تبسم مطلب مالی لحاظ رڈے رقم زور واغ وقت ندائی کور والا ہم ناستے تاسو پخپلی صاحب سرد اکثر هنرمندان وہی چی اوی د سختو سره د کلمو سره ما خوې په خپل اخیری د ژوند په اخیری برخه کې پیسو له سره مالی ستونزې وي تاسو خپل فاینانشل یا مالی چې کم حساب کتاب بنا غ برابر ساتي کنه مطلب هغه شانته بس پیسې را لیو پیسې لاړې او خل خان لا لازم تا ته یو خبرو ته او ته به دې دیو د غریبه او د جړا د پریا د خبرې کوي خو بس لاک لاک شکر دی خدای وخت ته ری بدی باندې د الله نه ډیر شکر گزار یم نو وخت وخت ټول تیریږي قراتم کې د پاره هر انسان سوچ کوي
او د خپل ماشومان د پاره د خپل کور والے د پاره وی چې دا غوي هم په ما خو خطر شو ا چې په راتلون کې نسلونو مم خطر شي نو هغه پلانینګ هم شته کنه هغه حساب سره نه لري سوچ هم شته صحیح سم ده او اوس وخت بالکل سرته وخت بالکل سرته رسیدلی د پروګرام خو په تلو تلو کې زه به غواړم زه غواړم چې تاسو راته لنډه شیناګل بي راته لنډه زمزمو کې او دا غي نه پس په مونږ ته اجازه کوڅه چې پروګرام وخت بالکل سرته رسیدلی دی شیناګل بي څه راته गुरगुर ډیر ښه ډیر ښه ډیر مننه شیناګل بیبی ستاسو جانان صاحب او دغه شان جان استاد د غفار استاد د ظفر استاد ستاسو د والد صاحب ستاسو د پلار د ټولو مننه کوم او زه خپل اوریدونکو لیدونکو ته هم یو خاص کوم چې دا پروګرام د خپل ملګرو سره د خپل دوستانو سره خپل گاونډیانو سره او د شیناګل په شانتي او دغه شانتي د جانان په شانتي هنرمندانو سره خامخا شریک چې هغه یې مو ګوري نو ډیر مننه کوم ستاسو د ټولو چې ډیوی ته وخت ورکو را سره خبرې ترې وکړې ستاسو د ټولو یو جهان مننه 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 امین الله دیو کی چې پښتانه خوشاله وي په امن وي په سوکاله وي او دغه شانتي خوږی خوږی نغمې د شیناګل بی بینه د جانان او د نورو هنرمندانو نه اوري او دغه خوندونه اخلي د خوشاله ژوندونه وي نو ډیره مننه کوم تاسو ما سره لفظونه کم پریوزی چې تاسو مننه په کوم لفظونه باندې ادا کوم خو یو ځل بیا وایم چې تاسو ډیره مننه خما خامې خو وختونه ولري یو جهان مننه کوم تاسو مننه کدرمو لیدونکو کتونکو هم دا واده نن ورځې دی وستوري خبرونه تاسو واشنگتن ډی سی نه کتل د شیناګل بی بی او دغه شانتي د جانان صاحب نم زمزمي اور د هغوی د ژوند سره خوږی او ترخی کیسې مور دي او خپل موسیقي هم تی اور دا فکر کو چې تاسو په زړه باندې خلګي دی لی بی خو دنم تی غستې وی دا پروګرام خامخا د خپل ملګرو سره دوستانو سره خامخا شریک چې هغوی ته هم خوندونه واخلي زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چرته شپه الته خشبه ولري چې چرته ورځ الته خروز ولري د لوی لا پامان